دا پستور سپین لاری دا جانان کلی درازی کپلی دا محبات یه پارمان کلی ترازی پارمان کلی ترازی دا پستور سپین لاری دا جانان کلی ترازی کپلی دا محبات یه فأرمان كني تراسي فأرمان كني تراسي زلي بلي ستوري مسافر زني موش بودي دس بوش ميمراديني والي مسافر زني موش بودي دس بوش ميمراديني والي لطوي سبينة تلارا الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد كان فيما قبلكم من الأمم محدثون فإن يك في أمتي فإنه عمر متفق عليه محترم أو معزز السامعين أو أوريدون كورونو لصحابي كرامو دي سيرت درس أغيكي مخكي لدي منغا دي أبو بكر رضي الله عنه سيرت أو أغي زندگي تزانگري كريوا نناني خبروني كبا إن شاء الله العزيز دي ثاني الخلفاء الراشدين عمر بن الخطاب رضي الله عنه دي سيرت فهكلا باندي درس تر سرکو دی عمر رضی الله عنه دی سیرت په درس کې اول نکته هغه دی عمر رضی الله عنه نسب او دی عمر رضی الله عنه ولادت دی عمر رضی الله عنه نسب په دې طریقې باندې دی عمر زوی دی خطاب زوی دی نفیل زوی دی عبد العزاء زوی دی رباح یا رياح زوی دی عبد الله زوی دی قرط زوی دی رزاح زويد عدي زويد كعب زويد لؤي زويد غالب عمر رضي الله عنه قريشي ده وباب قريشك عدوي ده عمر رضي الله عنه اسم كنيه ده أبو حفص عمر رضي الله عنه نسب ده مور ده طرفنا ده مور حنتمنو ميجي شغا ده هاشم لرده أو هاشم ده مغيرة زويده ومغيرة ده عبد الله زويده عمر رضي الله عنه ولادت عمر رضي الله عنه نخبل را نقل لي أغوي وزاد حرب الفجارنا سلور كالا رسة پيدا شوية ما إمام طبري رحمه الله بخبل تاريخ كلي كلي دي شو عمر رضي الله عنه دي رسول الله صلى الله عليه وسلمنا ديار لسكالا رسة پيدا شوية دي دهم پراو كي دي عمر رضي الله عنه ميرمانيا ودي عمر رضي الله عنه أولاد لعمر رضي الله عنه يو خزا أغا زينب بنت مضعون دا شي دي خزني عبد الله أو عبد الرحمن الأكبر أو حفصة رضي الله عن هذا بيدا شويدي بلا ميرمنا دي عمر رضي الله عنه أغا أم كلثوم دا شداد علي رضي الله عنه لروة أو دينا دي عمر رضي الله عنه زيد زيد الأكبر أو رقية دا پيدا شويدي بلا ميرمانا دي عمر رضي الله عنه أم كلثوم بنت جرولة شدين الزيد الأصغر أو عبيد الله دا پيدا شويدي شدا دوارا دي سفين پا جنك مرش شويدي دي عمر رضي الله عنه بلا ميرمانا شغا أم ولدوا أغلا هي نميجي شغين عبد الرحمن الأوسط پيدا شويدي بل دي عمر رضي الله عنه بسيرتك غدي عمر رضي الله عنه منزله ومرتبه ده بجاهليتك عمر رضي الله عنه بجاهليتك دي سمامولي شا سره نو عمر رضي الله عنه لوي مرتبه والا سره بجاهليتك دي قريش بأشراف وبسرداران وبمشران وكي گرنل كي ده او دي سفارت كارونا باي پا قريش وكي كول كل بچه دي قريش وبما بين كي او دینو خلق بمابین کی جنگونه راغل نو عمر رضی الله عنه باید سفیر په حیثیت باندې ولېګ
او نور شخر او نور معاملات بديو په عمر رضي الله عنه باندې حل کول. بل نکتا دی عمر رضي الله عنه په سیرت کې غدي عمر رضي الله عنه اسلام ده. دی عمر رضي الله عنه دی اسلام واقعا اغه ډیره مشهوره ده. او دی عمر رضي الله عنه دی اسلام په سبب کې مورخینو او سیر والاو دو اسباب لیکلی دي. یو وجه خدا ده عمر رضي الله عنه فرمایي یو ورځ شپې راووتلم حرم ته راغلم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم په مانځه باندې ولاړ دی. د حرم په پردو کې زه پټ شوم د دې لپاره چې دا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم چې څه وایي دا واورم. نو رسول الله صلى الله عليه وسلم به په تهجد او په قیام الليل کې قرآن کریم لوسته. نو وایي رسول الله صلى الله عليه وسلم سورة الحاقه شروع کړې وه. وایي ما د ځان سره وویلې چې دا د شاعر خبرې دي دا د کاهن خبرې دي. نو رسول الله صلى الله عليه وسلم دا آیتونه تلاوت کړل چې وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. دا د شاعر خبرې نه دي او دا د کاهن او د پاړوګر خبرې نه دي. نو عمر رضي الله عنه فرمایي وایي دا اول هغه ځل و چې زما په زړه کې د اسلام مینه او محبت دا پرېوته. وجه دا وه چې دا تلاوت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم کو او د محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم په تلاوت کې انتهایي زیات اثر وي. بله وجه د عمر رضي الله عنه د اسلام لپاره هغه په حدیثو کې راغلی ده چې رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا وکړه چې اللهم اعز الاسلام باحب الرجلين اليك. يا الله رب العالمين ته د اسلام له عزت ورکې او ته د اسلام له شرف ورکې په یو د هغه دو کسانو باندې چې تا ته پکې کوم یو ګران او محبوب وي. یو پکې رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر بن هشام یاد کړه چې دا ابو جهل له. او بل پکې رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر رضي الله عنه یاد کړه. نو الله رب العالمين ته عمر رضي الله عنه محبوب عمر رضي الله عنه ورته ګران. الله رب العالمين په دې معنی اسلام عزتمن او مشرف کړه. عمر رضي الله عنه د خپل اسلام واقعا خپله په دې الفاظو باندې بیانوي. صحابه کرامو ته یو ورځ وویل چې آیا تاسو معلومات شته چې زما اسلام په کومې طریقې باندې شروع شو په کومې طریقې باندې ما ایمان او اسلام راوړ؟ هغه وایي زما د رسول الله صلى الله عليه وسلم سره ډېره سخته دشمني وه. یو ورځ سخته ګرمي وه توره مې راواخیستله په دې نیت باندې چې یاره محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نن ختمومه قریشو کې دا غم او دا مشکل باید نن زما د لاسه ختم شي. او اراده مې وه چې محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم هغه ختم کمه. په لارې کې راسره د قریشو یو کس مخامخ شه چې دا نعیم بن عبدالله بن اسید و. نو دې راته وویلې وایي عمره چیرته روانې؟ وایي ما ورته وویلې وایي دا توره مې نن راخیستې ده محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ختمومه چې دا مشکل ختم شي. عمر رضي الله عنه ويديرا تويلي دي محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم غم كي دي خبل كور غم وكا كنا ستا خور مسلمان شوي دا ستا اوخي چه دي اغي ايمان دا وره دي. عمر رضي الله عنه ويدير پا غصي بان را روان شما خبل خور كور لد راغ لما دروازه مي وطا كولا ويلا شو جدا سوك راغ لده ما ويلا ابن الخطاب ما اپا دي كور كي دننا د رسول الله صلى الله عليه وسلم یو ملګری معلم هم راغلی و چې هغې زما د اوخې او زما د خور ته قرآن کریم ښوده. کله چې هغې په دې باندې خبر شول چې عمر را روان دی زر زر هغې و دا خپلې صحیفې چې په هغې کې قرآن کریم لیکل شوی و دا یې راټولې کړې او کوم چې معلم و هغې ځان پټ کړ. نو زما خور راپاسېدل او دروازه یې کلا وکړه. نو ما ورته وویلې چې اې د ځان دشمنې ما ته دا خبر را رسېدلی دی چې تا ایمان او اسلام را وړی دی او ته صابی شوی او د دین نه اوښتې. نو عمر رضی الله عنه وایي هغې راله په جواب کې وویله چې او ما ایمان او اسلام را وړی دی. نو په سپېړې باندې مې وواله وینه پرې را روانه شوه. چې کله پرې دا وینه را روانه شوه هغې وینه ولیدله وروسته په ژړا باندې شروع وکړه. په دې وخت کې عمر رضي الله عنه فرمای زما چې کوم اوخه وغیره ته ویلې وای عمره ته ماله خبر راکه که چیرته دا هدایت ستا او زما د دې مور او پلار په او نیکه په دین کې نه وي وایه مونږ به دا هدایت او دا دین او دا اسلام به نه قبلو. عمر رضي الله عنه فرمایي وایي کله چې ما دا صحنه ولیدله
نو مال غیرت راغه چې ما دا خپل خور او بیا خزه دا څنګه وواله. عمر رضي الله عنه ما ورته ویل هغه صحیفه او هغه څه چې تاسو لوستل هغه را حاضر کړئ ما لی راکئ. نو خور مې راته وویلې نه، لست من اهله، ته د دې اهل او د دې جوګه او لایق نه یې چې مونږ تاله قرآن کریم په لاس درکړو، ځکه لا یمسه الا المطهرون. ما ته وویلې ته لاړ شه غسل وکړه او بیا راشه، بیا به مونږ تاله دا قرآن درکړو. نو عمر رضي الله عنه وایي زه لاړم او غسل مې وکړ او بیا راغلم او قرآن کریم مې راواخیسته سورة طه د دې سره هغه مې تلاوت کړ. نو ډېر ناشنا خوند و په دې کې. ما دې ته وویلې چې تاسو ما ته محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وخیوئ، چې محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم چیرته دی؟ زه هغې خواله لاړ شم اول ته خپل ایمان او اسلام اعلان کړم. نو عمر رضي الله عنه را ووته او د محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم په طرف باندې را روان شه. د رسول الله صلى الله عليه وسلم پوښتنه یې وکړه چې هغه چیرته دی؟ نو دوی وویلې چې رسول الله صلى الله عليه وسلم په خپلې ابتدایي مدرسې کې چې هغه دار الارقم ابن ابي الارقم مدرسه وه د صفا غونډۍ سره هلته دی. عمر رضي الله عنه وایي زه ورغلم او دروازه مې ټک ټک کړه. نو مانه پوښتنه وشوه چې دا څوک دی چې دروازه ټک ټکوي؟ نو ما ورته وویل زه ابن الخطاب یم. عمر رضي الله عنه قوت او په زور او په بهادرۍ کې ډېر اعلی او غوره شخصیت و، نو دې خلکو دا جرأت نه کوه چې ما ته دا دروازه را کلاوکي. حمزه رضي الله عنه وویل وایي دا دروازه ورته کلاوکي، که چیرته د خیر لپاره راغلی نو خیر به حاصل کړي، او که چیرته بله اراده یي نو مونږ خو هم د چا نه کم نه یو. او رسول الله صلى الله عليه وسلم ویلې وایي دروازه ورته کلاوکي، که الله رب العالمین په دې باندې د خیر اراده کړي الله به ورته هدایت وکړي. نو عمر رضي الله عنه وایي زه ورننوتلم، رسول الله صلى الله عليه وسلم د ګریوان نه راونیولم او کش یې کړم. راته ویلې ای د خطاب زوی ایمان راوړه، او بیا دعا وکړه چې الله رب العالمین ته ورته هدایت وکړي. نو عمر رضي الله عنه وایي ما د شهادت کلمه وویله چې اشهد ان لا اله الا الله وانک رسول الله، ای د الله پیغمبره زه دا ګواهي کوم چې معبود برحق نشته د ما سوا د الله نه، او ته د الله رب العالمین استازه او د الله رب العالمین پیغمبري. کله چې عمر رضي الله عنه ایمان او اسلام راوړه، نو مسلمانانو په دې کور کې او په دې مدرسې کې دومره تکبیرونه وکړل او الله اکبر اوازې وې، او تر دې پورې چې د مکې په کوڅو کې د تکبیر اوازونه دا واورېدلی شو. عمر رضي الله عنه فرمایي وایي کله چې ما ایمان او اسلام راوړه، ابوالجهل پسې لاړم، دروازه مې ورته ټک ټک کړه او ورته مې وویلې ته خبرې؟ هغې راته وویلې چې نه. ما ورته وویلې ما خو ایمان او اسلام راوړی دی. دا دروازه یې راپسې په زور باندې را پورې کړه او ما ته ویلې زه ورک شه، الله دې هلاکه او تباکه. بیا عمر رضي الله عنه فرمایي وایي یو کسو چې هغې به خبرونه ډېر زر نشرول او خورولې، هغې وقت کې د میډیا لپاره د انسانانو نه کار اخیستل کېده، دا نور وسایل او نور ذرایع رادو او تلویزیون او دا سیزونه نه و. نو هغې په خلکو کې خبره مشهوره کړه چې الا ان عمر بن الخطاب قد صبا، ای خلکو عمر بن الخطاب رضی الله عنه صابی شوی دی. کله چې دا خبره شنو خلک په ما باندې راجمع شول، خلکو زه والم او ما دا خلک وال. نو زما یو ماما و غراغ او دا خلک یې مانه لرې کړل او زما دفاع یې وکړه. د عمر رضی الله عنه اسلام دې مسلمانانو ته ډېر عزت او ډېر شرافت او ډېر کرامت وبخ. کله چې عمر رضی الله عنه ایمان او اسلام راوړه، نو مسلمانانو دو صفونه جوړ کړل. په یو صف کې حمزه رضی الله عنه او په بل صف کې عمر رضی الله عنه صفونه جوړ کړل. او عمر رضی الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم ته وویلې وایي اې د الله پیغمبره، ألسنا على الحق ان متنا او حيينا، اې د الله پیغمبره مونږ په حق باندې نه یو که ژوند یو که مړه یو. نو رسول الله صلى الله عليه وسلم ورته وویلې بلى والذي نفسي بيده انكم لعلى الحق ان متم وان حييتم، ولنا زما د په هغه ذات باندې قسم چې زما روح د هغې په لاس کې دی، تاسو په حق باندې یاستئ که ژوندي یاستئ او که مړه. عمر رضي الله عنه ورته وفرمایي د الله پیغمبره ففيما الاختفاء، نو ولې مونږ دا پټ عبادتونه کوو؟ او ویلې زما د په الله باندې قسم مې چې ته په حق باندې رالیږلی خامخا به مونږ وځو. نو صحابه کرام راووتل په دې وجه باندې محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دې له فاروق لقب ورکړ.
صهيب بن سنان رضي الله عنه فرماي ويد عمر رضي الله عنه دي اسلام دي وجنا دي مسلمانانو بدعوت كدير بدلون داغي او دير فرق راغي اغوي وي لما اسلم عمر ظهر الاسلام عمر رضي الله عنه چكل ايمان راور اسلام خكارش ودعا اليه علانية اسلام تخكار دعوت شروش مخي ومونغا پرت دي صفا بخواكي دعوت كو بكور كي دن وزمونغا دعوت خكارش وجلسنا حول البيت حلقة او منغا مخي دي بيت الله خوالا نشرات لي كلاچ عمر رضي الله عنه ايمان راور منغا دي بيت الله نگرچا پيرا بحلقو حلقو باني كي ناستلو منغا بچا توافتنا كي فري خستلو وطفنا بالبيت وانتصفنا ممن غلظ علينا پا بيت الله باني منغا تواف شروك او چا بچ منغ تلاس راچو او منغ تاوي پلاري كي خندونا جوڑا والاغيطا منغا جواب موركو عبد الله بن مسعود رضي الله عنه دي عمر بن الخطاب رضي الله عنه دي اسلام بحق لفرماي وما زلنا اعزة مذ اسلم عمر كلت عمر رضي الله عنه ايمان و اسلام راورو منغا عزت منشو زكزا منغا ايمان و اسلام داخ كارش محمد بن عبيد نمرا نقل لي اغي اغد دي حديث راوي دي اغوي لقد رأينا وما نستطيع ان نصلي بالبيت حتى اسلم عمر فلما اسلم عمر قاتلهم حتى تركونا نصلي منغا بدانا شوكا ولا چه بيت الله خوالا منغا لا شوالتا منزونا وكو ترذي بوري چه عمر رضي الله عنه ايمان راورا نوكلا چه عمر رضي الله عنه ايمان راورا نو منغا بدي بيت الله بخواكي خكارا منزونا كول زكا دا قريشا ودا كافر دا دي عمر رضي الله عنه نيريدل بلا نكتا دي عمر رضي الله عنه بسيرتكي اغا دي عمر رضي الله عنه فزايللي دي عمر رضي الله عنه فزائل فحديث دي محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم كدير زياد دي دمر فزيلتم دي عمر رضي الله عنه كافي دي جدا فعشرو مبشرو كدوئم انسان دي جي محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم دي فحك لماني فرمائلو جي ابو بكر پو جنت كده وعمر پو جنت كده ابو هريرة رضي الله عنه دي رسول الله صلى الله عليه وسلم نقل كده امام بخاري ومسلم دا حديث راوري چه لقد كان فيما قبلكم من الامم محدثون فإيك في امتي فإنه عمر تحقيق سرا پا بخواني امتونو كي دس خلقو چاغيطا بدي خير الهام كي دا كزما پا امت كي دس خلقينو پا اول سر كي عمر رضي الله عنه دا بل فزلت دي عمر رضي الله عنه دا دي. رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر رضي الله عنه توفر مايل چه عمره ما پا جنت کی او کور ولیده او دی کور پا خواکی او زنانه و ما دی جبریل علیه السلام نا پختنه وکده چه دا کور دی چا ده و غیرات ویره دا دی عمر ابن الخطاب رضی الله عنه کور ده و ما دا اراده وکده چه زدی کور تا ورننوزمه خو ما تستا غیرت را یاد شد زدی دی کار نا پشاشم و دی کور تا ورننوزمه عمر رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم تويد الله پیغمبر ازو پتا باندې غیرت کوم امام بخاري ومسلم دا حديث را نقل کړل بل حديث ترمذي کې راځي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای وان الله جعل الحق على لسان عمر وقلبه الله رب العالمين حق دي عمر رضي الله عنه پجب باندې او دي عمر رضي الله عنه پزکی ګرځول له عقبة بن عامر رضي الله عنه رواية امام ترمذي را نقل كده رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائلو لو كان بعدي نبي لكان عمر كچين تمان رسى بل پیغمبر رات لين عمر رضي الله عنه ومان رسى پیغمبر وبل حديث ترمذي كرازي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائلو دي شابو بكر وعمر سيدا كهول اهل الجنة دا پا جنت كده كهول مشاران دي كهل دي انسان اغا زندگي واغا عمر دي دير شو كالو نباري پا جنت كي دي زوانانو سيدانو مشاران اغا حسن و حسين دي او هغا انسانان شي داغيو عمر دي دير شو نباري داغيو سيدانو داغيو سردارانو مشاران اغا ابو بكر و عمر رضي الله عنهم دي بخاري كي رازي رسول الله صلى الله عليه وسلم خوب ولي دي صحابة كرامو تي خوب بيو چي مالا پا خوب كي شدر اكرل شو او ما دا شده وست که لو بیا کم شده چه مانا پاتشو لاغم عمر رضی الله عنه تور کرل نو عمر رضی الله عنه اغا وست کرل نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مرتوی
چه ما دي تعبير دا وكا چه عمر رضي الله عنه لبا الله رب العالمين علم وركي. وبل حديث بخاري كي رازي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمايو بخوب كي بما بان خلق را پیشول او مختلف کمی سنو دي خلقو چا کمیش تر سینو پوری د چا کمیش تر نامی پوری او د چا کمیش اغا تر زنگونانو پوری. عمر رضی الله عنه می ولید شدا کمیش زان پس را کشکو و صحابه کرام رسول الله صلی الله علیه و سلم ته فرمای چی فما اولته یا رسول الله اید الله پیغمبر تا دې څه تعبیر وک. نو عمر رضی الله عنه مبارک رسول الله صلی الله علیه و سلم مو فرمایل شما د عمر رضی الله عنه دې کمیش تعبیر په علم مانی کړل. و دي عمر رضي الله عنه يو فزلت دا هم دا شدا دير لوي علم ولا شخصيته. كلاش عمر رضي الله عنه وفات شا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وفرمايل لقد ذهب اليوم بتسعة أعشار العلم دي علم نها في سدا. أغا عمر رضي الله عنه دي زان سرويور دا دي عمر رضي الله عنه فزائل ودي عمر رضي الله عنه كمالنا دي عمر رضي الله عنه فزلتنا أغا نور هم زياد دي خوب دی بانی با اکتفاوک. بلا نکته دی عمر رضی الله عنه دی سیرت به حکلا اگه دی عمر رضی الله عنه هجرت دی مدینه تا دی عمر رضی الله عنه هجرت مدینه تا پا دی که دو روایات دی یو دی علی رضی الله عنه نرا نقل او بل دی عمر ابن الخطاب رضی الله عنه روایت دی اگه داده کلا چی دی علی رضی الله عنه روایت داده کلا چی عمر رضی الله عنه دی هجرت اراده وکلا نور عام مسلمانانو بچ کله هجرتونه کول غیو پټه باندې هجرتونه کول زکه دي کافرو دي مشرکانو دي تکلیف او دي ازنه بیریدل. عمر رضی الله عنه چې کله هجرت کو تورې را واخیستله او خپل لندا او نزیم را واخیستله او کعبه په طرف باندې لاړ. دي کعبه سوري ته دي قریش او مشران داناشتو اول په بیت الله باندې دی بیت الله نه اول توافونه وکړل و توافا به مقام ابراهیم لراغه و مقام ابراهیم کی دو رکعت مونږ وکړ به د قریشو دا کوم حلقې چې ناس یې په اری حلقې باندې بګرځید اورته ویلې اورته به ویلې وای من اراد ان تسكله امه و ییتم ولده و يرمل زوجته فليلقني وراءها للوالي و چا چې دا خوخې چې مور په غی باندې بورش او بچی یتیمان شي او خزای کونډ شي زدا د په هجرت باندې روانه متا سو مسلمانانو لا تکلیف او زورونه ورکوي نو ما سره دې غونډین اخو دغه مخامخ شي چلته ما وغه زور معلوم کو چېغه کولای شي چې ما دې هجرت نه بند کیونه. بی عمر رضی الله عنه وای ما چې کله هجرت کوم مونږ یو درې ملګری برابر شو یو عیاش ابن ابي ربيعه ده او بل هشام ابن العاص ته مونږ اراده وکړه چې هجرت کوو او درې واړو پټه مشوره وکړه. خو زمنګ یو ملګری چې هغه هشام بن العاص دا پاتش او زه او عیاش بن ابي ربيعه دا دواړه روان شو. کله چې مونږه قبا ته ورسیدلو د عیاش بن ابي ربيعه ورونه چې یو په دې کې ابو جهل له او بل حارث بن هشام دا دواړه را ورسیدل او عیاش ته ویلې چې ستا مور دا نظر کړی چې هغه به سوري ته نه کینی او خپل اختان به نه ګمونځی تر دې پورې چې ته بیرته واپس شي او خپل دې دین نه واوړي. نو عمر رضی الله عنه فرمای ما ورته ویلې وای عیاش ګوره ډیر پام کوه د دې خلکو دا مقصد نه ده چې ستا مور په تا پسې خفه ده د دې اراده دا ده چې تا دې دین نه واړی پام کوه ګوره د دې خلکو سره لاړ نه شي او ستا مور چې دا مظاهره او دا ارتالی کړی دی خیر دی. کله چې هغې باندې ګرمي سخته شوه او ګرمي زیاته شوه سوري ته به شي او کله چې په سر کې سپږی وشوې نو سر به خپله ږمنځ کي. خو بیا هم عیاش د دې سر روان شو ما ورته ویلې زما دا اوښه در سره واخله چې کله دې مهلت مونده که زما دا اوښه لږه تیزه ده په دې باندې ځان راورسوه ما ته. کله چې عیاش ابو جهل او د دې د بل ورور حارث ځان سر روان که نو ورته ویل یاره ستا دا اوښه خو ډېره تیزه اوښه ده مونږ هم ځان سره په دې اوښې باندې کېنوه. په چل کې ورسره کېناستل او دا یې کلک کلک وتړه او لاس تړلی مکې ته ورسوه. کله چې مکې ته ورسو مکې والا یې راجمع کړل ورته ویلې یا اهل مکه فافعلوا بسفهائکم هکذا ثم حبسوه خپلو بوقوفانو سره هغه خلک چې هغه ایمان او اسلام راوړي هغې سره دقسې کارونه کوي. دا د عمر رضی الله عنه د هجرت واقعه وه. عمر رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره
طول غزوگانو او طول مشاهدو تغا حاضر شويده بدر تا عمر رضي الله عنه حاضر شويده وحد تا عمر رضي الله عنه حاضر شويده خندق واندغشان بيعة الرضوان و خيبر وفتح مكي وحنين ونور طول مشاهدو تا عمر رضي الله عنه حاضر شويده عمر رضي الله عنه دي صلح الحديبية بوقت كي كلاك رسول الله صلى الله عليه وسلم دي سهيري نعمل سر ذا صلحك ولا نبازي مواد باني عمر رضي الله عنه ذهن فقي وقت كي كلاو نشر او رسول الله صلى الله عليه وسلم سر بار وبار فدي باني مراجعه وكرش دي الله پیغمبر منغا پا حقا ماندي تدي خلق سر ذا سي مادي لاش لكي بدي صلحكي اخير عمر رضي الله عنه دي ابو بكر خوال ورغه ابو بكر رضي الله عنه فرماي يا ابو بكر اليس برسول الله صلى الله عليه وسلم دا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ده الله پیغمبر نه ده ابو بكر سيبرتو وی ولینا به ورته مونږه مسلمانان نه ابو بكر رضي الله عنه ورته وی ولینا مونږه مسلمانان به ورته وی دغه مکی مشکان دا کافر نه دي هغه ورته وی اولی کافر نه دي عمر رضي الله عنه ورته فرمای فعلاما نعطي الدنيه في ديننا ولی مونږه په دې خپل دین کې دومره رزالت او په دې خپل دین کې مونږه دومره سپکواله قبلو هغه په دې طریقې سره کچیرته مسلمانانو یو کس ځي او کافرو سره یو ځای کیږي یو کفر اختیاری هغه به د کافرو سره یي او که د مسلمانانو نه څوک راځي او ایمان راوړي د کافرو نه که څوک راځي او ایمان راوړي مسلمانانو خواته دا به بیرته واپس کیږي دا خو یو قسم کمزوري ده چې دا مونږ په دې خپل دین کې برداشت کوو ابو بکر رضی الله عنه ورته وی عمره پام کوه ګوره دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی الله پیغمبر دی دې سره خبرې ماړه وراړه وه عمر رضی الله عنه بیا راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته او بیا ورته مکه خبره وکړه چې کومه یې ابو بکر رضی الله عنه ته کړې وه رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وی عمره انا عبد الله ورسوله زه د الله رب العالمین بنده و د الله رب العالمین پیغمبر یمه لن أخالف أمره ولن يضيعني سيخ بهيتشير دي الله رب العالمين دي أمر خلاف نكوما أو هيتشير بأ الله رب العالمين ما نرزاكي عمر رضي الله عنه بيابا فرمائل لسيدينا شما بيا دير صدقي كولي ودير روجيما مني ولي ودير منزونا بمي كولا وغلامان بمي أزاد وال دي وجد داغ خبرنا شما دي رسول الله صلى الله عليه وسلم سرا وارا ولا وارا ولي كلا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلح دي حديبي دي مكي دي مشركين سر الاسلك رو صلح وشا بدي منسكي ابو جندل رضي الله عنه جداد سهيل بن عمر زيو دي پخپوكي زنزرون و زولاني پرتي دي او دا پا مند باند راغي ايمان راوڑيو دي مسلمانانو دي مجلس سيزان وروارتو بدي كي سهيل بن عمر محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تو فرمائل چې اوس به معلومیږي چې د دې صلحې په دې موادو باندې څوک وفا او پابندي کوي او څوک یې نه کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویلې وی ګوره زموږ او ستاسو دا صلح خو لا تر اوسه پورې پای ته نه ده رسېدلې دا ابو جندل د صلحې د تمامه پوره والي نه مخکې راغلی ده او موږ سره پاتې شي سهیل ورته وویلې چې نه نه کېږي دا صلحه خرابومه او د صلحې نه زه تېرېږم تا سره که چېرته ته ما سره زما دا زوی ابو جندل ونه لېږې نو رسول الله صلى الله عليه وسلم ابو جندل ته ویلې وای زه لاړ شه ورسره الله به ستاسو لپاره یوه لاره او یو مخرج راوباسي کله چې ابو جندل د خپل پلار سهیر بن عمر سر روان شه عمر رضی الله عنه ورسره روان شه عمر رضی الله عنه ورته وی ابو جندله وی د دې کافر مینه وینه دا مرداره ده او عمر رضی الله عنه توره په لاس کې نیولې ده ابو جندل ته مخی مخی تکی وی ابو جندله خیر ده صبر وکا خیر ده صبر وکا دی عمر رضی الله عنه مقصد داره چې ابو جندل لا تر راواخلی د دې پلار دا سټ والو زی چې دې غم او دې غضب نخلاش او عمر رضی الله عنه فرمایو ما ورته ډیر اشاره ورکړي په دې توري باندې چې خیر ده صبر کوا صبر کوا خو لیکن ابو جندل په خپل بار باندې بخل وک او دا تر ایمان وانه خستله بل عمر رضی الله عنه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په وحد کې هم شریک شوو کله چې د احد غزوه هغه پای ته ورسېدله ابو سفیان په غره باندې ودرېده اوچت اواز یې وکړه چې ان الحرب سجال یوم بیوم بدر
دا جنگ دسی حیثیت لري لکه بوکا کله یو طرف کته کیو کله بل طرف په بدر کې تاسو مونږ نه او یا کسان مرداران کړیو او اویا تاسو بندیان نیولیو دغه د احد روز دا د بدل په مقابل کې شوه او بیا ویلې اعلو هبل هبل دا د دیو بوتو رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر رضي الله عنه توفر مايل قم فاجبه اي عمر باسي قودي ابو سفيان تجواب ورك عمر رضي الله عنه باسي دو بدير فبهادر وين دا خبره وكرا چه الله اعلى واجل سواه الله رب العالمين اجد والله رب العالمين دي لوي شان والا ده او دي الله رب العالمين نبغير بل سوك اجد او دي لوي شان والا نشتده دا هبول مبل لكار نواركي بيورتويل ويقتلانا في الجنة وقتلاهم في النار وإي أبو سفيانا خوشالي مكوا زمنغا مري زمنغا شهيدان أغاو پا جنتكي أوستاسو دا مري دا مرداران دا بورتزي بي عمر رضي الله عنهون أبو سفيانا وپختنا كي وي عمر يو پختنا در نكوما أو پلاباني تالا زق سم در كوما چي أقتلنا محمدا أي منغا محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم وجلد پدي وحدكي زكا ابن قمئاء دا یو بدبختو اغیب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مانی گزار کرو پو حد کی او وازی گره کرو چه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ووج رسول الله صلی الله علیه وسلم ارتخیری موکره چه اللہ دی چخپیت که بی اللہ رب العالمین مردار کده عمر رضی الله عنه ابو سفیان تا جوابو که ورکا چه نا رسول الله صلی الله علیه وسلم نده شهید شوی رسول الله صلی الله علیه وسلم وسم جونده ده وزمنگه ده خبری آوری ابو سفیان ورتویلی وی انت اصدق عندي من ابن قمئه تا دی ابن قمئه نا چه غدا دعوه که چه منگه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شهید کرده ده تا دی اغینا زما پا نزمان دیر غور و دیر بهتری دی عمر رضی الله عنه بعضی صفات دی عمر رضی الله عنه یو خصفت غداو كان وقافا عند كتاب الله كلبه قران كريم ولستلش عمر رضي الله عنه با لقران كريم دلسلون رس بلا خبر انك ولا بل كبل قران كريم باني بي اكتفاك ولا او دي قران كريم امر او دي قران كريم حكم دا ورته دي ارچا دي حكمنا او لا وغرخ كار كده دي لبارا شاهد اغدار يورز عمر رضي الله عنه لخبل خلافت په دوري کې پاسید او بیان یو کو بیان کی ویری الا لا تغالو في المهور اي خلق تاسو مهرونو کې زیاتواله مکوي ذکر رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایوي غور نکاح اغه نکاح ده چې دغه مؤونته او دغه مشقت اغه ډیر کمی باقي کې سړی ونه کړيږي دا غور نکاح ده یو خزر پاسید له عمر رضی الله عنه ته وی ته څنګه وی چې الا لا تغالو في المهور او حال هذا بقرآن كريم كالله فرمايك ولو آتيتم إحداهن قنطارا كلاش تاسو دا زنانا تلاقي كي تاسو دينا دا مهر بيرتا ماخلي اگر چه تاسو ديرا لوي خزانم دي لور كري عمر رضي الله عنه بزيد دي چه دي قرآن دي آيات سي محمل بيان كي عمر رضي الله عنه زيب زيباني چبش او يويل الله أكبر كل الناس أفقه من عمر أصابت امرأة وأخطأ عمر ويلي الله رب العالمين دير لوي ده طول خلق دي عمر نخفو هدي عمر رضي الله عنه بخبري خبري كي خطاشو او يو خزبه كي حق تورا سيدلا ده دي عمر رضي الله عنه صفات ده سنكول چه دي قرآن كريم نجوابو كي لكنن سبا ده خلق ويرا پا قرآن كريم كي ده سراغلي دي وبلان كي حديث كيم ده سراغلي دي خوريكين زمنگا تقلارا او زمنگا مذهب كي ده خبره نشته ده نا عمر رضي الله عنه دي الله رب العالمين دين تاري هميش لپارا تسلمو لعمر رضي الله عنه استخلاف وخليفة كيدل أبو بكر رضي الله عنه تكلم مريش عثمان بن عفان رضي الله عنه إلى وغخت أو ارتويلي لكل وكا أبو بكر رضي الله عنه وفرمايل في زمان ورسة دي مسلمانان وخليفة أو ولي الأمر أغا عمر بن الخطاب رضي الله عنه دي خليفة ودي مشر دي تاكلوا لبارة بشريعتك ولا ردادة في مخكنة خليفة او مخکنه مشر او د مسلمانانو مشر تابغه په دې معنی تسلیو کې چې زمانه به روستا ولی الامر او د مسلمانانو خلیفہ دا پلان کوي عثمان رضی الله عنه دا خط ولیک او بیا د ابو بکر رضی الله عنه دې وصیت په بنیاد باندې عمر رضی الله عنه هغه د مسلمانانو مشر کله چې عمر رضی الله عنه
خلیفه شه د ابوبکر رضی الله عنه د مرګ په سبا باندې پاسېده د الله رب العالمین حمد او د الله ثنا یې ویلې او بیا خلکو ته وویلې ای خلکو فقد ابتلیت علیکم وابتلیتم بی زه په تاسو باندې امتحان او ازمیښت کړی شوم او تاسو په ما باندې امتحان او ازمیښت کړی شوی او زه په تاسو کې خلیفه وټاکلی شوم بیا یې وفرمایل فمن كان بحضرتنا باشرناه بانفسنا وي سوچ مون سره نږدې دی هغې سارنا او د هغې خدمت به مونږ خپله کو او سوچ چې مونږ نه غایبه او لري نو هغې ته به مونږ امانتداره خلک لیږو د دې لپاره چې د هغې ساتنه د هغې د مال ساتنه او د هغې د عفت او د هغې د عزت ساتنه وکړي بیا یې وفرمایل فمن یحسن نزله حسنا ومن یسئ نعاقبه ویغفر الله لنا ولکم چا چې ښېګڼه او احسان کو هغې احسان به مونږ نورم زیاتو او چا چې داسې کار ترسره کو چې هغه د اسلامي شریعت د اصولو نه خلاف وي هغې انسان له به مونږ سزا ورکو او الله دې مونږ ته هم بخښنه وکړي او تاسو ته هم بخښنه وکړي عمر رضی الله عنه چې کله خلیفه ش عمر رضی الله عنه داسې نه کوله چې د خپل کور اقتصادي مشکلات د مسلمانانو د بیت المال نه پوره کړي عمر رضی الله عنه داسې نه کوله چې مرفه زندگی د بیت المال په پیسو باندې تیره کړي او د مسلمانانو سرمایه هغه چور کې او لوټې کې عمر رضی الله عنه په باره کې راځي یو ورځ دا د کور نه راووته جومات ته راغی او منبر ته وخته عمر رضی الله عنه مریض و چا ورته وویلې ای امیر المؤمنین په دې شاتو کې الله رب العالمین شفا ایښې ده قرآن کې دې شفا بیانه شوې ده او په بیت المال کې د شاتو یو بوشکه هم موجوده وه عمر رضی الله عنه مسلمانانو ته وفرمایل چې مسلمانانو تاسو خو ماته ویوئ چې په شاتو کې شفا ده خو په بیت المال کې چې کوم شات پراته دي دا ستاسو مال دی دا ستاسو حق دی ان آذنتم لی فیها اخذتها که چېرته تاسو ماته اجازه کوئ زه به دا راواخلمه وإلا فإنها علی حرام او که تاسو ماته اجازه نه کوئ نو دا په ما باندې حرام دي عمر رضی الله عنه ته مسلمانانو اجازه وکړه ورته ویل دا شات استعمال کړه د خپل مرض لپاره نو عمر رضی الله عنه اجازه وغوښتله او بیا مسلمانانو ته وویلې چې زه به د دې شاتو قیمت بیت المال ته بیرته ورکوم عمر رضی الله عنه د خلافت په زمانې کې حفصه رضی الله عنها چې دا د دې لور وه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نکاح کې وه کله چې هغې د عمر رضی الله عنه دا حالات ولیدل چې هغه څومره سخته زندګي تیری او څومره زړې جامې اچولې دي او ځیک خوراک کوي نو دا لور یې ورته وی یا ابتي ای پلاره انه قد اوسع الله الرزق وفتح عليك الارض واكثر من الخير فلو طعمت طعاما الين من طعامك ولبست لباسا الين من لباسك عمر رضي الله عنه توي وي ای پلاره الله رب العالمين خو رزق پراخه کړی دی زمکی الله رب العالمين فتح کړی دی او الله رب العالمين خیر ډیر کړی دی کچیرته ته نرم خوراک وکي او نرمه جامه استعمال کی او لباس استعمال کی نو عمر رضی الله عنه حفصه رضی الله عنها ته فرمای ویتدی خپل ځان سره لک سوچ وکړه تا ته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حال نه دی معلوم تا خو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په یو کور کې او په یوې کوټې کې زندگی کړې ده دا هغې څومره سخته زندگی وه په میاشتو میاشتو به د هغې په کور کې اور نه بلېده عمر رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حالات ذکر کول تر دې پورې چې حفصه رضی الله عنها په ژړا شو ځکه دې ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم زندگی معلومه وه بیا عمر رضی الله عنه ورته وی و انی والله لئن استطعت لأشارکنهما في عيشهما الشديد وی زما دې په الله باندې قسم می زه به خامخا د ابوبکر رضی الله عنه او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغې سختې زندګۍ کې د هغې په شان به سخته زندګي په دې دنیا کې تیرومه لعلی القا معهما عیشهما الرخیه د دې لپاره چې په دنیا کې زه سخته زندګي تیره کړم او په آخرت کې د ابوبکر او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د هغه خوندونو او د مزو د چرچو په زندګۍ کې زه شرکت وکړم دا د عمر رضی الله عنه زندګي وه دسې نه کوله چې د مسلمانانو بیت المال نه د ځان لپاره پیسې او د ځان لپاره نفقه راواخلي عمر رضی الله عنه بله واقعه هغه داسې وه
مسلمانان دی عمر رضی الله عنه په حالت باندې خپشل دی په جامو باندې دی په خوراک او سکاک باندې خپشل چې دا څومره کمزور خوراک او سکاک استعمالي او څومره کمزوري جامې استعمالي. حفصه رضی الله عنها تراغل و غیدی سفارش وکړه چې خیر دی ترا ولګیګه او دی خپل پلار ته ویوا چې لګی خې جامې استعمالوا او لګ نرم خوراک کوا او دا مالیفه چې کوم الله رب العالمین مونږ لرا کړه دی خیر دی دینه د ځان لپاره خرچه اخله. خو لیکن عمر رضی الله عنه د دینه انکار وکړه او عمر رضی الله عنه په خپل خلافت کې یو ځل یو قافله شام ته لیږله د تجارت لپاره. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي یو ملګري پسې جواب ولیږه چې ته ماته څلور زره درهمه قرض راکه د دې لپاره زه دا قافله شام ته لیږمه او په دې باندې زه مال راوړمه. د عمر رضی الله عنه استازي ته هغې صحابي وفرمایل چې عمر ته ویوه چې بیت المال نه پیسې راواخله کنه، تا سره خو په بیت المال کې ډېرې پیسې دي، بیا به د بیت المال پیسې بیرته واپس کړې. کله چې دا استازی بیرته عمر رضی الله عنه خواله راغی او د هغه صحابي واقعه ورته بیان کړه چې هغې خو ماته داسې جواب راکړه، عمر رضی الله عنه باندې دا خبره ډېره سخته پرېوتله. بیا څه وخت وروسته عمر رضی الله عنه د هغې صحابي سره مخامخ شو، ورته وویل انت القائل لياخذها من بيت المال، ته هغه انسان چې تا دا خبره کړې وه چې عمر دې دا پیسې د بیت المال نه واخلي. عمر رضی الله عنه ورته وویل که چېرته زه مړ شمه مخکې دې نه چې دا قافله راشي، نو بیا به تاسو ویوئ چې یاره د دغه قافلې پیسې عمر رضی الله عنه د بیت المال نه اخیستې وې او د امیر المؤمنینو، پرېږدئ ورته مې اخلئ، تاسو خو به ماته داسې ویوئ خو د قیامت ورځ باندې به زه په دې پیسو باندې رانیولی کېږمه، او زما داسې اراده وه چې زه دا قرض داسې یو انسان نه واخلمه چې هغه ډېر حرص کوونکی وي او د پیسو سره د هغې یو قسم مینه وي او بخیل غونده کې انسان ستا په شان باندې، که چېرته زه مړم شمه نو بیا به رالګېږي او زما د ورثو نه زما د بچو نه او زما د اولادې نه به دا قرض اخلي. د دې وجې نه ما دا پیسې د بیت المال نه اخیستلې. یو ورځ عمر رضی الله عنه په مدینې کې دی، ربيع بن زياد الحارثي دا عمر رضي الله عنه خاله راغه او دي خسته شکل برابر کړي او خسته جامع اغوستي وي. عمر رضي الله عنه ورته دي طعام نه شکایت وکړي، زمنګ هم دغه زیک طعام دي، څه داسې خاص خوراک او خاص لباس زمنګ نشته دي. ربيع بن زياد الحارثي عمر رضي الله عنه ته فرمای وإنا حق الناس بطعام لين ومركب لين وملبس لين لأنت. عمره په ټولو انسانانو کې د نرم خوراک او د نرم سوارلۍ او د نرم لباس لایق او مناسب سړی خو تی، ته د مسلمانانو امیر او د مسلمانانو خلیفه. عمر رضی الله عنه لخته راواخیستله او ربيع بن زياد الحارثي په دې سر باندې په دې لخت کې وو او ورته وی تا چې دا خبره کړې ده، تا دا خبره د الله رب العالمین د رضا په خاطر باندې نه ده کړې، ستا په دې خبرې کې هدف او ستا په دې خبرې کې مقصد دا دی چې ته ماته ځان رانږدې کړې او ماته یو قسم تملق او یو قسم چاپلوسي وکړې. عمر رضی الله عنه ورته وویل آیا تا ته زما مثال او زما د دې رعیت مثال معلوم دی؟ هغه ورته وینا عمر رضی الله عنه ورته وویل زما او زما د دې رعیت او زما د دې عوامو مثال هغه داسې دی په شانته د یو قوم دی چې هغې په سفر باندې روان شي او دوی چې د ځان سره کومه توخه راوړي دا توخه راجمع کړي او یو سړي ته یې ورکړي او هغې ته ووایي چې ته په موږ باندې په دې سفر کې خرچه کوه، نو آیا د دغې کس لپاره چې کوم د دیو نه دا توخه راخیستې د دې لپاره دا جایزه ده چې په دې توخې کې څه غورهوالی وکړي د خپل ځان لپاره؟ نو هغه ورته وایي لا یا امیر المؤمنین، نه دا خو نه دي جایز د دې لپاره. نو عمر رضی الله عنه ورته وایي زما هم دغسې حال دی، زه هم نه غواړمه چې د مسلمانانو په بیت المال کې زه د یو عادي مسلمان نه ډېره نفقه ولرمه او ډېرې پیسې زه ولرمه. بیا عمر رضی الله عنه د ربيع بن زياد الحارثي ته یوه خبره وکړه، ځکه دا د یو شکایت په بنیاد باندې راغلی. بیا ورته وفرمایل اني لم استعمل عليكم عمالي ليضربوا ابشاركم وليشتموا اعراضكم وياخذوا اموالكم. ورته فرمای اي ربيع بن زياد الحارثيه، ما دا خپل والیان او خپل مشران د دې لپاره نه دي ټاکلي چې دې تاسو ووی او ستاسو عزتونه پیمال کی او ستاسو مالونه واخلي. ما دا مشران د دې لپاره ټاکلي دا والیان
ليعلموكم كتاب ربكم وسنة نبيكم تتاسوت دي الله رب العالمين كتابه دي محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم سنة وخي بيو فرمايل فمن ظلمه عامله بمظلمة فلا إذن له علي ليرفعها إلي حتى أقصه منه چاسر شرياغي عامل ظلم وزياته وك داد دا قضية ما تراونان دي كي زبا دي عامل ودي دي والينا دي دي إنسان ودي دي رعيت لپار قصاص أخلما عمر بن العاص عمر رضي الله عنه تفرماي وعمر إن أدب أمير رجلا من رعيته أتقصه منه كي يو شريرا ولقي يو والرا ولقي يغاد اخبر لعيت سر يو ظلم وزياته وكي تبرا لقي ودي دي والي ودي دي مشر ودي دي قورنر نبا قصاص أخلي عمر رضي الله عنه توي وما لي لا أقصه منه وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقص من نفسه زبر سنجد دي والنا قصاص ناخلما أو حال لا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم خبل زان قصاص سوران نكرده ودي عمر رضي الله عنه دا طول واقعي ودا طول قصي دا فديبان دلالت كي عمر رضي الله عنه يو مسؤوليات درلودو عمر رضي الله عنه فديبان بوهو چرا زدی مسلمانانو پوڑان یو مسئولیت لرمه او د دې رعیت پختنه و معنی کیږي تر دې پورې چې عمر رضی الله عنه به فرمایل کې یو ګډه یو ځکه شرمخ مات کی نو معنی به الله رب العالمین دې پختنه کوي الله رب العالمین دې زمونږ استاد ولات او مشران هم د عمر رضی الله عنه په شان باندې وګرځي وصلى الله تعالی على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين دا اسمان کلی ترسی کافلی دا محبت یه پا ارمان کلی ترسی پا ارمان کلی ترسی دا پستور سپینی لاری دا جانان کلی ترسی کافلی دا محبت یه پا ارمان کلی ترسی پا ارمان کلی ترسی زلی بلی ستوری دا او